ډیره مننه سید ایوب له تفصیلاتو راکولو د مردان نوې اډکی خواجه سرا سره د تعلقاتو په معاملې د دوه ډلو ترمنځ ډزې شوې دي چې په وجه یو لاروي جوبل شوې ده ملزم نیولې شوې ده د پیخي خلاف د تاجرانو تنظیم احتجاج کړی ده په دې کله نور تفصیل اخلو د خپل همکار مسرت خان آسینا جی اسی صاحب څه تفصیلات دي جی بالکل تر ورځ په مردان کې په نوې علاقې کې د خواجه سرا په معاملې د دوه فریقانو په منځ کې د دزو پیخه مخه پراغله دا چې په نتیجه کې یو داسه زخمی شوی دی یاد دی وی چې په مردان کې تیر یو هفته کې د خواجه سرا او حواله سرا درې پیښې مخه تراغلی دي او په دې پیښو کې ورځ تر ورځ اضافه کیږي پرونی چې کوم پیښه کوم پیښه په نوې اده کې مخه تراغلی دي په باره کې ویل شي دوه فریقانو په منځ کې په یو خواجه سرا سره د دوستۍ په معاملې باندې تکرار شو تکرار نه پس د ډزو دا پیښه مخکې راغله چې په نتیجه کې یو لاروي زخمي شو د دې موقع نه فورا پس مرکزي تنظیمي تاجران د سوري د لاندې دغلته احتجاجي مظاهره وشوه چې قیادت یې د مرکزي تنظیمي تاجران صوبایي سره صوبایي جنرال سیکرټري ظاهرشاه کوله او د تاجرانو دا وینا وه او دا غوښتنه وه چې په دې علاقه کې د خواجه سراګانو ډېرې زیاتې بالاخانې دي او بالاخانو په وجه باندې دلته مختلف علاقو نه عجیبا عجیب خلق راځي او دې په نتیجه کې دلته چې ګندې نو د فحاشه دا معاملې چې کوم دا د ورځ تر ورځ سیوا کیږي هغه غوښتنه وکړه چې د کوم د بالاخانو مالکان دي دې فوري تور باندې د دې خواجه سراونه د بالاخانه خالی کی او پولیس او انتظامیه دې په دې حواله سره کوټلې اقدامات وکړي تاکي موږ چې کوم نه نسل دې د دې معاملې نه او دې خرابتیا چې کوم دې دا بچي بل طرف ته پولیس دی والے سره دا داوا کړی دا چې اوی په دې پیښه کې ککړ یو ملزم چې کوم دی په حراست کې هغه سره مقدمه درج کړل او تفتیشي شروع کړی دی جی مننه مسرت خان اسی صاحب د تفصیلات راکولو